अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। څنګه چې تاسو په پریویو کې یو ویډیو کتا کچې دغه شانی ویډیو تاسو په خپل موبایل کې جوړول غواړئ، سمپل هغه کې تاسو د یو پکچر ضرورت دی او ورسره د سونګ اډ کول ضرورت دی چې کوم سونګ تاسو خوښی نو تاسو خپل پکچر سره اډ کول شي او هغه باندې تاسو لیریکس هم اډ کول شي. نو دغه شانی ویډیو به تاسو خپل موبایل کې څنګه جوړوي، ډیر اسانه طریقه ده. ویډیو د ځان سره لایک کړئ او کچره سو کم زمون په چینل باندې نوی راغلی نو زمون چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ او ورسره د نوټیفیکیشن بیل آیکن هم آن کړئ چې هر قسمه داسې نوی ویډیو راشي او تاسو ته نوټیفیکیشن ضرور راشي. نو راځئ چې دا ویډیو سٹارټ کو. تاسو په خپل موبایل کې کاینماستر اپلیکیشن اوپن کړئ او لاړ وشئ میډیا لا او دلته نه هغه پکچر سلیکټ کړئ په کوم پکچر باندې چې تاسو سونګ اډ کول غواړئ. د دې دا سایز به د ویډیو مطابق برابر کړئ چې څونه تاسو میوزیک جوړول غواړئ ویډیو. بیا په دې پکچر باندې کلیک کړئ، کلپ ګرافیکس باندې بو کې کړئ او تاسو له دا افیکټ کاري کلپ ګرافیکس میوزیک البم ګیټ مور ته ولاړ شئ او دا به تاسو د کاینماستر سٹور نه ډاونلوډ کړئ. سټایلیش باندې به تاسو کلیک کړئ. څنګه چې سټایلیش باندې کلیک کړئ نو دا افیکټ پر راشي، تاسو له بدل ته ډاونلوډ لیکلی په ډاونلوډ به کلیک کړئ نو تاسو سره به دا انسټال شي. الریډي ما انسټال کړی دی نو زه به دلته نه دا سلیکټ کړم. دې کې تاسو له سټایلونه درکړي چې کوم سټایل سره تاسو پکچر باندې پرېښودل غواړئ، ویډیو کې پرېښودل غواړئ، هغه به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ. زه به پایو نمبر سلیکټ کړم. بیا دې کې د ټیکسټ آپشن دی، ټیکسټ ټایټل دی، دې کې به ټیکسټ ټایټل اډ کوئ. زه به په فرست کې ولیکم خپل چینل نیم پشتو کریټرز، په اوکې به کلیک کړم. بیا به دویم کې ولیکم خپل نیم اسدامین او په اوکې باندې به کلیک کړم. بیا په دریم آپشن کې به زه چې کومه میوزیک دې سره پرېږدم نو دلته به ولیکم پشتو سونګ او په اوکې به کلیک کړم او لاندې به زه ورکړم 2021 او دا به زه دلته نه اډ کړم. بیا په اوکې باندې کلیک کړئ نو تاسو ته دا یو ځل ښیم چې څنګه دا ټیکسټ مونږ سره راځي. تاسو له بره ښکاري پشتو کریټر زما نیم راځي او لاندې پشتو سونګ 2021 راځي. دې کې به اوس مونږ سونګ اډ کول غواړو نو څنګه به اډ کول؟ لاړ به شو آډیو لا او آډیو نه به دلته کې هغه سونګ سلیکټ کوم چې اډ کول غواړو. ما سره د ویډیو په شکل دی نو زه به دلته نه ویډیو سلیکټ کړم، کومه ویډیو کې چې زما سونګ پروت دی او د دې ویډیو نه به زه دا سونګ لر کم لاړ وشم ایکسټریکټ آډیو وکم او دې نه به دا سونګ لر شي او دا ویډیو به زه دلته نه ډیلیټ کړم. دلته کې مونږ سره میوزیک اډ شو، که سونګ یو که میوزیک یې هغه مونږ سره اډ شو. بیا به دې نه بعد لاړ شو لیر ته میډیا لا او دلته یو پی ان جي پکچر دی هغه به زه سلیکټ کړم او په دې ویډیو کې به سیټ کړم. د دې دا سایز به د ویډیو اینډ پوزیشن تم برابر کړئ او آوټ پوزیشن تم برابر کړئ. بیا دې ته یو انیمیشن ورکم، ان انیمیشن له ولاړ شم او پیډ انیمیشن به زه دې ته ورکم او دا تقریبا 2 باندې برابر کړم او اوکې وکم. دې نه بعد به تاسو د خپل میوزیک یا سونګ وورئ او دلته به تاسو لیریکس اډ کړئ. بیا به لاړ شئ لیر ته او په ټیکسټ باندې به کلیک کړئ او دلته به تاسو لیریکس ټایپ کړئ، کوم لیریکس چې تاسو په سونګ کې وایي. دلته کې ما دا فست لیریک ولیکل او اوکې باندې به کلیک کړم. د دې دا سایز نه دی، دا به تاسو د دې لیریک دا په ویډیو کې ولګوئ چې کوم ځای لګوئ. پاڼ ته به لاړ شئ، په اردو پاڼ باندې به کلیک کړئ او دلته نه به اردو پاڼ په دې ولګوئ. دا به تاسو لږ راغټ کړئ، د دې دا سایز به غټ کړئ. بیا به لاړ شئ انیمیشن لا، ان انیمیشن کې به تاسو ورکړئ سلایډ رایټ او آوټ انیمیشن کې به ورکړئ سلایډ لیفټ. بیا به تاسو دا ویډیو مطابق دا لیر د دې ټیکسټ دا غټ کړئ، تاسو کتې شئ. بیا چې دویم لیریک کوم ځای نه سټارټ کېږي نو هلته به تاسو یو کټ واخلئ او اینه بعد به تاسو په دې دویم لیریکس باندې اوکې کوئ، کوم ځای کې چې تاسو دا کټ اغوښتی دی او ایکی چې سو وي نو تاسو به دلته نه دویم لیریک ولیکئ. څنګه چې تاسو سونګ واورئ په دویم لیریک کې چې سو وي نو تاسو به دویم لیریکس دلته نه ټایپ کړئ. ما دلته کې ټایپ کو، په اوکې باندې مې کلیک کو. د دې سایز به زه د ویډیو مطابق برابر کړم. داسې طریقې سره تاسو دې کې لیریکس اډ کولی شئ. ما فست لیریک اډ کو، بیا مې سیکنډ لیریک اډ کو. بیا که تھرډ لیریک تاسو اډ کوئ نو تاسو به دلته کې بل کټ واخلئ کوم ځای کې چې دا یو ختمیږي او بل سټارټ کېږي.
داسې طریقې سره به تاسو خپل ویډیو کې د سونګ هغه لیریکس ایډ کړئ څنګه چې ما ایډ که تاسو وکتل. اینه بعد به تاسو راشئ په شیر بټن به کلیک کړئ او دا ویډیو به ځان سره سیو کړئ. بس دغه و زمونږ ویډیو. که چېرې تاسو هم خپل موبایل کې داسې پکچر سره سونګ ایډ کول غواړئ نو ډېر په اسانه ایډ کولی شئ. دا ویډیو د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او یو ځل لایک هم کړئ او ملاویږو په نیکسټ ویډیو کې. په دعا کې مو یاد ساتئ. د لوی الله په امان.